اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تب اسلامی شیرګر د پیژنا ستاسو ملاقات د یو داسې ماشوم سره کوم چې د هغه عمر 8 کال لري. هغه په دریم جمعات کې سبق وای او خپل سکول کې چې کوم دی هغه مختلف پوزیشن اغستې دي. ناظر قرآن د ختمېدو نه بعد هغه چې کوم دی اوس حفظ قرآن شروع کړی دی او اوله سفاره چې دی تقریبا نیمه سفاره یاده کړې ده او داغی ستاسو سره دې ملاقات کوم او هغه دې مایک ور کوم چې هغه ستاسو دوران دی دا قرآن سه حصہ تلاوت کی. سرنګ کی تاسو ته مونږ ویلو چې مونږ به د داسو ماشومانو تعارف او ملاقات تاسو سره کوو چې هغوی په وړوکوالي کې ناظره ویلي او حفظ وغیرہ شروع کړي. نو انشاءالله مونږ به داسې دا سلسله به جاری او تاسو زموږ دا چینل مکتب اسلامی شیرګر سبسکرایب کړئ او د دې ماشومانو د حوصله افزایۍ لپاره دا پروګرام شیر کړئ او نورو ته تلقین وکړئ.